سلام اوخ په خیر ګرانو زده کوونکو په تیرو جلسه کې مو په 55 لوست کار وکړ او دا مو وویل کله چې یو عدد راسي په خپل په عدد باندې بیرته وویشل سي پایله یا نتیجه یو ده. تاسو کولی سئ خپلې پوښتنې په کومنټ کې ولیکئ. نن غواړو په 55 لوست باندې خبرې وکړو. 55 لوست کې څه شی لولو او موږ باید په څه باندې پوه سو. کله چې یو عدد راسي په خپله بیرته عدد باندې تقسیم شي نو پایله یې څه کېږي؟ پایله یې یوه کېږي. دا مو په تېره جلسه کې زده کړه. خو کله چې موږ ووایو دغه یو عدد چې د 15 عدد ده، دا عدد راسي په یوه باندې تقسیم سي نو پایله یې څه شی کېږي؟ مثلا زه هم دا 15 رنګې لرم، دا 15 رنګې خپل ورور ته ورکوم، له ما سره نور هیڅ شی نه پاتې کېږي. زما ورور یو نفر ده، نو 15 په یوه باندې بیرته څه شی کېږي؟ بیرته 15 لاسته راځي. یا هم مثلا غواړو په دې مثال کې کار وکړم. دلته درې مڼې دي، یوه دوه درې، دا درې مڼې یو نفر ته ورکوم، راهب ته یې ورکوم، نو له دې له ما سره خو نور هیڅ شی نه پاتې کېږي. له راهب سره څو دانې مڼې پاتې کېږي؟ همدا درې. دا په ریاضي برخه کې څه ډول لیکو؟ دلته لیکو درې تقسیم په، د تقسیم علامه ده، تقسیم په یوه، په یوه نفر باندې هر څه چې لرو یوه نفر ته یې ورکوو. همغه مثلا درې مڼې، 15 قلمه یا نور مساوي کېږي په درې. یا هم په عمودي شکل باندې چې لیکو درې، همغه علامه په دې شکل یو په یوه نفر باندې څو کېږي؟ بیرته درې کېږي. درې په یوه، درې منفي او خط بر، له درې نه د لیر ارسي صفر، په دې شکل سره. یا که وغواړو بل مثال کار کړو، د کتاب کې مو مثال راغلی داسې څلور یې راخیستي دي. څلور یا هم همغه د قلمونو مثال که کار کړو، 15 قلمه لرم، 15 قلمه راخلم، خپل ورور ته یې ورکوم. ورور مې څو نفره ده؟ یو نفر ده. نو دا مساوي کېږي په 15 تقسیم په یوه بیرته 15 کېږي. صحیح ده. مثلا تاسو ته پلار سره 50 روپۍ دي، همغه 50 روپۍ تاسو ته درکوي، نو تاسو سره څو روپۍ پاتې کېږي؟ بیرته همغه 50 روپۍ پاتې کېږي. نو کله چې یو عدد راسي په یوه باندې تقسیم سي، همغه عدد بیرته لاسته راځي. په دا بل شکل یې په دې شکل لیکو، 15 یو بیرته دلته 15، 15 په یوه بیرته 15 منفي کوو، خط بر 15 نه 15 لاسي صفر. دا زموږ او د تاسې د نن ورځې لوست 55 لوست و، د یو عدد ویش په یوه باندې. کله چې موږ راسو یو عدد په یوه باندې وویشو، بیرته همغه عدد لاسته راځي. د تاسې کورنۍ دنده په 121 پاڼه کې ډېر سوالونه راغلي دي، تقریبا 15 مثال راغلي دي. هغه مثالونه او سوالونه به تاسې کار کوئ او موږ ته به یې په ایمیل ادرس کې راوستوئ. او د دې لپاره سي نوی درس ښه زده کوئ، نوی درس به حتما ځان سره لولئ تر څو کله چې ویډیو ګورئ په اسانۍ یې واخلئ او جذب یې کړئ. او د دې لپاره سي نوې ویډیوګانې لاسته راوړئ، چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت او ښه چانس.